کال زمور ستاسی د ملک سره یو عجیبه لوبه کوي. په خپل ملک کې چې دا انتخابات کوي یا ټاکنې کوي، که یو څو قسم د یو طرف بالای وي، هغه بیا دغه ملک دغه په حق فیصله دغه دغه کوي چې دا د دې ملک ګټونکي دي. بیخي کم خلک د حجاب غوښتونکي دي، د اسلامي اصول غوښتونکي دي، خو ډېر لږ خلک دي. بیخي بیخي داسې به وي چې بیخي به په نیز شمار وي، خو دوی د دې ټوله جامعې د دې 40 میلیونو نفوس احترام نه کوي. دغه محدود شمېر د خلکو حمایه هم کوي، ملاتړ هم کوي، او پر امارت غږونه هم کوي چې د اولس دغه په نظر کې ونیسي. ډېر محدود شمېر زنانې به په افغانستان کې چې د دې ستر او حجاب سره مخالفت کوي ډېر به کم وي، او په تمامه معنا سره د افغانستان ټول اولس او ټولې زنانې چې څومره مرګ ته به ځان ورکړي، خو بې ستري بې حجابي نه خوښوي.